बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स इंशाल्लाह पनन क्लास के बमुंगा द रिस्ट्रिक्टिव और नॉन रिस्ट्रिक्टिव क्लासेस हवाले सर डिस्कशन को द रिस्ट्रिक्टिव क्लास और द नॉन रिस्ट्रिक्टिव क्लास अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी दे ज़कम ज़मंगा द वीडियो सीरीज चिकम शोरो दे द प्रोनाउन दे और पर नेक्स्ट वीडियो के बमुंगा relative pronouns हवाले सर डिटेल डिस्कशन को इंशाल्लाह the relative pronouns the understanding the para the restrictive or the non-restrictive clauses understanding इंतहाई ډیر ضروری دی ځکه چې کله موږ د relative pronoun د use خبره کوو نو هلته کې به موږ د that او د which په منځ کې چې کوم difference create کوو د هغې دپاره د understanding ضروری دی restrictive clause او non-restrictive clause the clause division they based on the information that is contained in a clause the clause حواله سره already موږ ډیټیل ډسکشن کړی دی د انګلیش هر یو سټرکچر په کوم سټرکچر کې چې موږ سره سبجیکټ او ورب وي هغې ته موږ clause وایو که د انګلیش په یو سټرکچر کې موږ سره سبجیکټ موجود وي او ورب موجود وي نو دا clause دی که سبجیکټ او ورب دواړه موجود وي او د clause meaning complete وي نو هغې ته موږ independent clause وایو یا ورته مین clause یا principal clause وایو که سبجیکټ او ورب دواړه موجود وي خو د سنټنس meaning complete نه دی یا د سبجیکټ او ورب د کمبینیشن نه پس د هغه structure meaning incomplete دی نو داسې clause ته موږ وایو dependent clause subordinate clause یا relative clause ورته موږ basically وایو اوس restrictive clause او non restrictive clause basically دا موږ سره relative clauses دي relative clause یا ورته موږ dependent clause هم ویلی شو دا هغه clause دی چې په دې کې subject او verb دواړه به موجود وي خو د دې meaning به complete نه وي او د دې ډیټیل ډسکشن موږ د kinds of sentences او clauses کې موږ کړی دی او د هغې ویډیوز موجود دي په پلی لیسټ کې د دې meaning به incomplete وي چې کله موږ د meaning is incomplete د dependent clause یا د relative clause meaning به complete نه وي دا به همیشه دپاره incomplete وي کم انفارمیشن چې په یو کلاس کې موجود وي نو د هغه انفارمیشن په بیس باندې موږ وایو چې یو کلاس یا ریسټریکټیو دی یا نان ریسټریکټیو دی که یو کلاس کې داسې انفارمیشن وي چې هغه انفارمیشن د سنټنس د مینینګ دپاره ضروري وي نو داسې کلاس ته موږ وایو ریسټریکټیو کلاس او که یو کلاس کې داسې انفارمیشن وي چې هغه د سنټنس د مینینګ دپاره ضروري نه وي هغه صرف ایډیشنل انفارمیشن ورکوي یا ایکسټرا معلومات ورکوي خو که هغه کلاز موږ د سنټنس نه لرې کړو نو د سنټنس په مینینګ څه اثر نه غورځېږي د کلاز یا د سنټنس مینینګ به کمپلیټ وي داسې کلاز ته موږ وایو نان ریسټریکټیو کلاز ریسټریکټیو کلاز ته ډیفایننګ کلاز هم وایي او دې ته اسینشل کلاز هم وایي اسینشل کلاز ورته په دې وجه وایي چې دا کلاز د سنټنس یا د کلاز د مینینګ دپاره ضروري دی نان ریسټریکټیو کلاز ته نان ډیفایننګ کلاز هم وایي او لایک وایز نان اسینشل کلاز ورته هم وایي ځکه که دا کلاز موږ د سنټنس نه لرې کړو نو د سنټنس مینینګ به بیا هم کمپلیټ وي اوس په یو کلاز کې انفارمیشن کم موجود دي آیا دا انفارمیشن د سنټنس د مینینګ دپاره ضروري دي نو که ضروري وي نو دغه کلاز ریسټریکټیو کلاز دی ډیفایننګ کلاز دی یا اسینشل کلاز دی که په یو کلاس کې داسې انفارمیشن وي چې هغه ایکسټرا انفارمیشن وي معلومات خو ورکوي خو د سنټنس په مینینګ باندې د هغې په لرې کولو څه اثر نه غورځېږي نو داسې کلاس ته موږ وایو نان ریسټریکټیو کلاس نان ډیفایننګ کلاس یا نان اسینشل کلاس کلاس مطلب سبجیکټ او ورب چې یو ځای شي نو دا کلاس دی که مینینګ پوره ورکوي انډیپینډنټ دی او که مینینګ پوره نه ورکوي ډیپینډنټ دی ډیپینډنٹ کلاس کې یا ریلیټیو کلاس کې بیسیکلی موږ سره ریسټریکټیو او نان ریسټریکټیو کلازز دي دا بیسیکلی موږ د ډیپینډنٹ کلاس یا د ریلیټیو کلاس خبره کوو اوس چې کله موږ د ریسټریکټیو کلاس یا د ډیفایننګ یا د اسینشل کلاس خبره کوو نو یو خبره خو دا ده چې دا کلاس به فالو کوي جنرل نون به جنرل وي د کم نون نه پس چې دا کلاز شروع کیږي یا د کم نون نه پس چې دا کلاز راځي نو هغه نون به جنرل وي سپیسیفیک به نه وي او سیکنډ نمبر په دې کې موږ کامن یوز کوو
do not use comma. دا دوه خبرې به یادې ساتو. یو خو دا چې د نون کم نون نه پس دا کم کلوز راځي دغه نون به جنرال وي، عام نون به وي، لکه د بوای، د مین، سپیسیفیک پرټیکولر به نه وي او کاما به نه یوز کوو. په دې کې باغ انفارمیشن وي چې یا به د سنټنس د سنس لپاره ضروري وي. لکه زموږ د لومړني دوه سنټنسز کې دغه اگزامپل دی. زموږ لومړنی اگزامپل دی د چایلډ، ماشوم. اوس چایلډ جنرال نون دی، پرټیکولر نه دی. موږ د یو خاص ماشوم خبره نه کوو. د چایلډ who is running around the room is my niece. اوس که دې ته موږ وګورو د چایلډ دلته نه موږ سره د who relative pronoun دی او د دې ځای نه موږ سره relative clause شروع کیږي. who is running around the room دا موږ سره یو clause دی او dependent clause دی، relative clause دی ځکه د relative pronoun نه شروع کیږي. who پکې subject دی، is running پکې verb دی. نو subject او verb شته. who is running around the room जो कमरे में घूम रहा है या जो कमरे के गिर्द चक्कर लगा रहा है, कमरे के अंदर घूम रहा है. دا क्लॉज د څه حواله سره موږ له انفارمیشن راکړي؟ who is running around the room دا بیسیکلی د چایلډ حواله سره انفارمیشن راکړي. دا who pronoun ریفر بیک کیږي چایلډ ته. د چایلډ ماشوم. اوس دا ټول کلوز ډیفاین کوي یا ماډیفای کوي د چایلډ. د دې ټول کلاس مقصد او معنا دا ده چې دا د چایلډ باره کې موږ له انفارمیشن راکړي. د چایلډ کوم ماشوم who is running around the room موږ دا هغه چایلډ خبره کوو دا کوم ماشوم چې په روم کې چکر لګي. is my niece بیسیکلی وہ میری بھتیجی ہے. جس بچی کی بات ہو رہی ہے اور جو بچی کمرے کے اندر چکر لگا رہی ہے بیسیکلی وہ میری بھتیجی ہے. کوم ماشوم چې کمره کې چکر لګي دا زما رویره ده، بیسیکلی دا زما نیس ده. اوس دې کلاس ته لږ وګورئ. who is running around the room دا څوک یادو؟ موږ د چایلډ یادو. په دې کلاس کې چې کوم انفارمیشن دی دا انفارمیشن د سنټنس د مینینګ د لپاره ضروری دي ځکه چې د مختلف ماشومان دي په کمره کې. په دې سچویشن کې په دې کانټیکس کې دلته مختلف ماشومان دي په دغه کمره کې. خو موږ د ټولو ماشومانو خبره نه کوو چې زما هر یو ماشومه زما نیس دی یا زما بتیجي ده. اوس پکې موږ خاص کوو دا ماشومه. بیسیکلی د چایلډ یو کامن نون دی چایلډ. اوس موږ پرټیکولرایز کړه نه دی نو پته نه لګي چې د کوم ماشوم خبره کوو. دا کلوز ډیفاین کوي بیسیکلی ځکه ډیفاینینګ کلاس دی. کوم ماشوم چې رننګ کوي نو دغه رننګ والا ماشوم زما بتیجي ده. is my niece or is my nephew زما فور ایگزامپل ورواره ده یا زما رویره ده. اوس دا who is running around the room د سنټنس د مینینګ لپاره ضروری دی ځکه په دې کانټیکس کې مختلف ماشومان دي. کته نه دا کلوز مونږ لري کو د چایلډ از مای نیس نو ډیر ماشومان دي بیا به زه کم یو ماشوم یادوم چې از مای نیس. دا کلوز بیسیکلی ډیفاین کوي چایلډ چې موږ د کم ماشوم خبره کوو کم چې رننګ کوي. دا د سنټنس د مینینګ لپاره اسنشل لزکو ته اسنشل کلوز وي او دا مینینګ ریسټریکټ کوي د چایلډ. بیسیکلی ریسټریکټ کوي مطلب دغه ماشوم پورې لیمټ کوي چې موږ د هغه ماشوم خبره کوو کم چې کمره کې واکینګ کوي یا کمره کې بیسیکلی ګرځي. از مای نیس. who is running around the room یو ریسټریکټیو کلوز دی، ډیفاینینګ کلوز دی یا اسنشل کلوز دی ځکه چې دا د سنټنس د مینینګ لپاره ضروری دی او دا ماډیفای کوي بیسیکلی چایلډ. سیکنډ سنټنس دی د بک that I finished reading yesterday was really fascinating. اوس ته یو کتاب خبره مونږ کوو که زه داسې ووایم چې د بک یو جنرل ناون دی دلته مونږ ووایو چې ناون به جنرلي او د دې نه پس مونږ کاما هم نه استعمالو. د بک واز ریلی فیسینیټینګ کتاب ډیر بهترین او ډیر شاندارو. اوس مختلف کتابونه دي مونږ د کوم کتاب خبره کوو که مونږ سره داسې یو کانټیکس وي یا مونږ د یو داسې سچویشن خبره کوو چې هلته مختلف بکس وي. اوس پکې مونږ یو خاص کتاب خبره کوو نو بیسیکلی دا کلوز دا بک ډیفاین کوي. دا د سنټنس د مینینګ لپاره ضروری دی. د بک which book that I finished reading yesterday موږ د یو خاص کتاب خبره کوو چې کتاب ما پرون ختم کړی دی. هغه کتاب was really fascinating هغه کتاب ډیر بهترین و. دا موږ سره یو کلوز دی ریلیټیو کلوز دی ډیپندنت کلوز دی ځکه د دې کلوز خپل مینینګ انکمپلیټ دی. کدا that I finished reading yesterday نو موږ د څه خبره کوو پته نه لګي. who is running around the room موږ د څه خبره کوو پته نه لګي که موږ دا د سنټنس نه وباسو نو ځکه دا ډیپندنت کلوز دی. اوس that I finished reading yesterday د څه باره کې خبره کوي؟ د دې بک باره کې خبره کوي. بیسیکلی دا بک ډیفاین کوي
او دا د سنټنس د مینینګ لپاره ضروری دی ځکه چې مختلف کتابونه دي نو اوس پکې پته نه لګي چې موږ د کوم کتاب خبره کوو خو دا کلاس دا خبره واضحه کوي چې دیٹ آی فینیش ریډینګ یسټرډے زه دا هغه کتاب خبره کوم کتاب چې ما پرون ختم کړی دی دیٹ واز ریلی فیسینیټینګ ځکه بوکس موږ سره مختلف کېدی شي نو په دې دواړو سنټنسز کې په فرست کې موږ سره ریسټریکټیو ډیفاینینګ یا اسینشل کلوزز د دې دا کلاس چې د دې نه مخکې موږ سره جنرال ناون راغلی دی د جنرال ناون نه پس دا کلاسز راغلی دي سیکنډ په دې کې موږ کاما استعمال نه کړه کاما به موږ دلته استعمالو چې انفارمیشن نان اسنشل وي هغه د سنټنس د مینینګ لپاره ضروري نه وي بعضې وخت کې موږ سره ریلیټیو کلاز یا ډیپینډنټ کلاز داسې وي که هغه موږ د سنټنس نه لرې کړو نو د سنټنس مینینګ بیا هم کمپلیټ وي د سنټنس په مینینګ یې اثر نه غورځېږي داسې کلاز ته موږ وایو نان ریسټریکټیو کلاز نان ډیفاینینګ کلاس یا نان اسنشل کلاس په دې کې به دوه خبرې وي یو خو دا چې نون کم نون چې دا فالو کوي یا د کم نون نه پس راځي نو هغه به سپیسیفیک وي نون به سپیسیفیک وي او سیکنډ نمبر به د دې کوالټي دی چې د دې نه پس پر راځي کاما نو یوز ا کاما د دې نه پس په کاما هم راځي دوه خبرې وي نون به سپیسیفیک جنرال بنوي او کاما به راځي د دې کلاس نه مخکې هم او د دې کلاس نه پس هم دا لاست ایگزامپل دغه یو مثال دی بارسلونا which I visited last year موږ د یو پلیس خبره کوو and the place is Barcelona which I visited last year has a lot of interesting architecture اوس بارسلونا یو پراپر ناون دی سپیسیفیک ناون دی نو already defined دی موږ د بارسلونا خبره کوو which I visited yesterday دا which موږ basically بارسلونا یا دو relative pronoun دی دا موږ سره یو clause دی which I visited last year موږ تیر کال چرته وزټ کړو کدا clause موږ ځان لوکلو بیا د دې meaning complete نه دی ځکه ته موږ dependent یا relative clause وایو relative clause په دې وجه دی چې د relative pronoun نه شروع کیږي انګلیش کې common 15 relative pronouns there are one classes کې او موږ discussion کوو ان شاء الله who which whom whose او that which I visited last year د بارسلونا خبره کو چې هلته موږ تیر کال چکر لګولو has a lot of interesting architecture هلته ډیر زیات ښکلي د فن تعمیر شاهکار دی architecture دی او مختلف بلډینګز جوړ دي مختلف ډیزاینز جوړ دي اوس کدا کلاس تیر موږ لري کو بارسلونا has a lot of interesting architecture نو د سنټنس مینینګ سټیل کمپلیټ دی ځکه په دې کلاس باندې اثر نه غورځيږي دا غي وجه دا چې دلته نو سپیسیفیک دی بارسلونا already specified شوی خو په دې لومړنو اگزامپل کې چایلډ او بوک جنرال نو پته نه لګیدا دلته already نو سپیسیفیک دی نو دا already defined دی نو دا چې کوم انفارمیشن دی په دې کلاس کې دا نان اسنشل دی اگر چې د سنټنس باره کې موږ له نور انفارمیشن نه کوي دا بارسلونا مزید د دې باره کې انفارمیشن دی وضاحت دی بارسلونا چرته چې ما تیر کال چکر لګولو نور انفارمیشن دی چې بارسلونا ته زه تیر کال تلم has a lot of interesting architecture خو د دې کلاس په لرکولو د سنټنس په سنس یا په مینینګ اثر نه غورځيږي لایکوایز ډاکټر محمد کمال خان who is my teacher and my supervisor who is my teacher and supervisor for PhD in English teaches at the Allama Iqbal Open University Islamabad اوس کدی سنټنس ته موږ وګورو نو موږ سره سپیسیفیک ناون دی پراپر ناون دی ډاکټر محمد کمال خان teaches at the AIOU Islamabad هغه د اسلام آباد په علامه اقبال اوپن یونیورسيټي کې ټیچینګ کوي اوس دلته موږ سره یو کلاس دی د ډاکټر محمد کمال خان صاحب باره کې انفارمیشن دی who is my teacher and supervisor for PhD in English په دې کلاس کې انفارمیشن دی چې ډاکټر محمد کمال خان صاحب څوک دی هغه زما ټیچر هم دی او زما د PhD سپروایزر هم دی خو که زه ترنه دا انفارمیشن لري کوم نو د سنټنس مینینګ بیا هم کمپلیټ دی ځکه موږ سره دلته یو پراپر ناون دی سپیسیفیک ناون دی او already سنس د دې کمپلیټ دی چې هغه په علامه اقبال اوپن یونیورسيټي اسلام آباد کې ټیچینګ کوي who is my teacher and supervisor for PhD in English موږ له نور انفارمیشن راکړي خو دا انفارمیشن د سنټنس د مینینګ لپاره ضروری نه دی په دې وجه دې کلاس ته موږ وایو نان ریسټریکټیو کلاس نان ډیفاینینګ کلاس یا نان اسنشل کلاس په نن کلاس کې زموږ ډسکشن د ډیپندنت کلاس د دوه مین ټایپس باره کې ډیپندنت کلاس ته موږ ریلیټیو کلاس په دې وجه وایو چې دا نارملی د ریلیټیو پروناون نه شروع کیږي ریلیټیو پروناون انګلیش کې چې کوم بنیادی دی هغه 15 دي
who, whom, whose, which او that. د دې نه چې کوم کلاس شروع شي دا ریلیټیو کلاس وي. بعضې وخت کې په ریلیټیو کلاس کې انفارمیشن د سنټنس د مینینګ دپاره ضروري وي. هغه کلاس ته وایي ریسټریکټیو کلاس، ډیفاینینګ کلاس یا اسینشل کلاس. بعضې وخت کې په یو ریلیټیو کلاس کې انفارمیشن د سنټنس د مینینګ دپاره ضروري نه وي، هغه ایکسټرا انفارمیشن ورکوي خو ضروري انفارمیشن نه وي. د هغې د لرکولو نه علاوه هم د سنټنس مینینګ کمپلیټ وي. دغه کلاس ته موږ وایو نان ریسټریکټیو کلاس، نان ډیفاینینګ کلاس یا نان اسینشل کلاس. انشاءالله پر اروان ویډیوز کې به موږ د ریلیټیو پروناون حوالې سره ډیټیل ډسکشن کوو. تھینک یو سو مچ.